Shanna. موږ د خدای ډیر شکر او حمد ادا کوو چې نن موږ په افغانستان کې قرار لرو او د کفار هغه وسلې او هغه غنیمتونه چې موږ ته راپاتې دي دا به په آینده کې موږ د دوی په خلاف او د خپل ملک په دفاع سره استعمالوو او موږ په آینده کې انشاءالله د کفارو راتګ ته ضرورت نشته چې دوی راسي زموږ ملک ته راوران کړي انشاءالله په آینده کې به موږ د دوی ملکو ته ورځو د دوی ملکونه لکه څومره چې زموږ ملک راوران کړی دي هغومره به لس چنده د دوی ملک ورورانوو لکه څومره چې زموږ ولس راځیر کړی دي هغونه به شل چنده د دوی ولس ورځیروو د افغانستان مجاهد غیور ولس ته د زړه له کومې مبارکي وایو الله سبحانه وتعالی په موږ بشمیره احسان وکړي موږ د الله څخه په بار بار راضي یو د الله شکریه ادا کوو د اظهار نعمت په وجه د شکریه په وجه دغه ټول مسلمانان علمای کرام دا ټول اولیاء دا مجاهدین مؤمنان سیاسر نن راوتلي دي او دا د امریکانو د اشغال د خاتمې د ورځې په مناسبت د ازادۍ د ورځې په مناسبت د اشغال د خاتمې د ورځې په مناسبت دغه خپل د اظهار او د خوشحالۍ اظهار کوي.